عن أحمد حدثنا محمد بن إدريس عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك أنه أخبره أن أباه كعب بن مالك رضي الله عنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما نسمة المؤمن طائر يعلق في شجر الجنة حتى يرجعه الله تبارك وتعالى إلى جسده يوم يبعثه. خبر برزخ احوال آخرت هغه تفصیلی مباحث تقریبا یو نیم کال راځي موږ بیان کړل. هغه سلسله کې کما آخري دو مباحث یو د یو تعلق حیات الانبیاء سره او د بل تعلق حیات الشهدا سره. حیات الانبیاء تیر جمعه موږ دا غي بیان کړل دی، بحث مو کړل دی. آخری بحث دے باب کی دا حیات الشہداء شہادت عربی جمع کے بنیادی طور دے معنی حاضر دلی دا گواہے دا پارا دے استعمالم پدے بنیاد باندې کیږي کہ عمومی حالاتوں کے دا گواہ دا پارا موقع کے موجودگی ضروری ہے. پدے وجہ باندے گواہ تو ہم شہید ہوئی ورنہ دا شہید اصل معنی دا حاضر. شہید تا شہید ولے ہوئی دے دا اللہ نعمتنوں کے موجود ہوئی، دا اللہ نعمتنا دتا حاضری اور دے دا اللہ دربار کی حاضری. پدے وجہ باندے شہید تا شہید ہوئی. قرآن مجید کے شہدائے کرام تا اللہ دیو جن بارے کے ذکر کردے اور اغیت احیاء ویلی اور پابندی لگو لدا چلا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء. کم خلق چدا اللہ پلار کی مردی اغی تا مڑی مو آئے بلکہ اغی احیائی. دے قوم سرا ہمیشہ خلق مذاق گئی، گپ شپ لگئی اور دبا دے خلق کوشش دائی کہ بس سے جگڑ روا نہیں دیر پارا چداغی سب مفاد حاصلی. شہید جوندے رے حسنگ جوندے رے بل عقیدہ معاوض کرے دا تیر یو نیم کال را سے تقریباً چداغی تمنگ حیات برزخی وایو حصوک دے منکر نہ دے. کم خلق چداوی چدا حیات دنیاوی دے اغیل پدے قطعی دلیل بگار دے. دا خلق ہمیشہ دوکہ گئی او خلق تداوی چ قرآن مجید فرمائے لی چ سوک دا اللہ لار کی ملشوی دی ناغی تمڑا مو آئے بلکہ اغی جوندی دی. یہ انسان چاہے کہ معمولی عقل ہمی اپا دے پوئی گی چی یو سڑے قتل کلیش نامل شو داخو قرآن مجید چکمہ جملہ فرمائے لیدا نعوذ باللہ ابد عقل سلیم خلاف شیخ. یعنی قرآن یو خوادات تسلیمی چلے من یقتل فی سبیل اللہ کم خلق چرا اللہ لار کے قتل کلیش شوے دے تاسم مشاہدہ چی یو سڑے قتل شی ناملی کے جوندی آگا ملی نو قرآن سنگ فرمائی یو خواہ ثابتی چی قتل کڑے شوے دے بل خواوی راجوندی دی کہ دن سا معاملہ را آگا معاملہ قتل پگا دی. دے عالم اسلام کے ڈیل وے علماء دی وہ سمجھترے دا اللہ پا فضل تیرو زمانوں کے مو
د عربی ژبه کې بعضې داسې الفاظ وي، یوازې عربی کې نه بلکې د دنیا تقریبا هر ژبه کې چې وي هغه د یو ژبې لفظ لیکن داغه استعمال کم شوي، خلق داغه استعمال کم کوي، په دې وجه اکثر خلق داغه لفظ د مفهوم نه ناواقف شي. داسې الفاظ ته عربی کې غریب وي، داغه غریب حدیث نه دی، ازان له خبرې په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې داسې الفاظ سره چې عرب د پاره هغه ناشنا وو، په دې وجه نه چې هغه عربي نه وو، په دې وجه چې داغه استعمال کم شوی نو عربو د پاره هغه ناشنا شوی. په قرآن مجید کې هم داسې الفاظ ته لکه ابن الف بے اب، مفسرین ټول وګوره تا ته وایي دا غریب دی دا لفظ، یعنی دا عربی لفظ، لیکن اکثر و بیشتر خلق دا غې نه واقف نه دي، استعمال یې کم شوی. زمونږ دا نوې نسل ماشومان خو پرېږده، دا کم چې ځوانان دي د دین دی بوډاګان تپوسو کی چې لپړي دی پیژنې لپړي څه شی حالا پښتو لفظ ده او دا یو لوبه وه خلقو به کولې کې دا قسم خبرې کولې، یعنې هره ژبه کې داسې الفاظ موجود دي چې هغه د هغې د استعمال د کمي د وجې څه خلک د هغې نه ناواقف شي، داسې الفاظو ته غریب وایي. د قرآن مجید غریب الفاظ کم دي، په هغې باندې امام راغب اصفهاني ډېر لوی زبردست کتاب لیکلی دی، هغې ته وایي المفردات فی غریب القرآن. زما په خیال یو سړی چې د قرآن مجید عالم وي یا طالب علم وي اکثره به خامخا دا کتاب موجود وي، هغه نه تپوس وکړئ چې د بل احیاء څه معنی دلته کې ځان خبرې مه کوئ چې ما ته زما استاد ویل، اتھنټک چیز پکار دی چې د هغې څه بنیاد وي، څه دلیل وي. احیا دلته معنا ژوندي بالکل نه دي، زما خبره ډېر لرې پورې رسي او که نه رسي نو خلق دی ووري چې دلته د احیا معنا ژوندي اډو دي نه. هر معتبر لغت چې تاسو د قرآن مجید راخلئ نی به تاسو ته دې معنا دا نه لیکلي چې دا ژوندي دي، دا دروغ وایي خلک. عربی یا قرآن مجید استاد نے ویلی نہیں، اردو والا پکے مانو لکھی بلکہ وہ زندہ ہے، کوئی جگڑ شروع ژوندے څنګه کرے ژوندے خلق خخی چې کله ژوندے حیات دنیوي سره داغه مال له تقسیمي، چې کله ژوندے حیات دنیوي سره نو د عدت تیرې دو نرستو داغه سر نکاح لګي، دا مغالطه را دوکې ورګي محض دې لپاره چې یو فساد پیدا شي. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کې د دې آیت کریمه شان ورود شان نزول بیان کړل چې جنگ احد کې صحابه کرام شهیدان شو. عربو کې د جاهلیت زمانه کې جنگونه وکیدل بے بنیاد او په کې به خلک دغه شانته روړت لل راتل بیکاره مړ بشو. کفار ویل چې دا صحابه اوزګار دي، روړه لاړل څه چلو شو که دی ځان په دین باندې قربان د هغې یو پچمو ده د هغې خیال دا چې دا عام مړي دي، بس د دې څه مشن نشته دی، څه مقصود یې نشته دی، څه نظریه یا عقیده نشته چې د هغې دپاره ځان مړ کړي، محض د دې پیغمبر په خاطر ځان مړ کړی دی چې د هغه تعلق د دې قبیلې سره دی. هغې دا اسلامي جنګ نه ګڼو، د کفر او اسلام میانځ دا څیزونه شکوک پیدا کوي، شبهات پیدا کوي. په
پدی وجہ اللہ رب العزت وزل آیت کریمہ فرمایت مختلف انداز کی کہ لا تقولوا لمن يقتل فی سبیل اللہ اموات، تتوایت ہو عالم اموات عنوان تنکیر دے نکرہ دے نکرے معنی واضح کول غوری تو معنی بیدائی چے مگر آغا خلق چی مڑکڑی شویری دا اللہ پلار کے عام مڑی امواتن مڑو تنوی دل دے تنکیر مفہوم سے بدے دا عام مڑے نہ دے چاہ روڑا لڑ یاد آغا سے نصب العین نو یاد آغا سے ٹارگٹ نو چاہ عام مڑے نہ دے نو سشرے بل احیاؤن مفسرین مانے کئی، قاضی بیزاری مانے کئی، امام راغب مانے کئی، امام قرطبی مانے کئی، تفسیر روح المانی مانے کئی ای ہم متلززون اغیب مزو کی دی بل احیاؤن مانا متلززون یو سڑے چی خپل غلط مقصد دا پارا دا قرآن مجید دا آیت نشاندہی غلط ہو کی ہمیشہ دا آگے نفساد پیدا شی اس با فساد نہ پیدا کی پدید مشرکین و جواب ہم شو چی صحابہ کرام کم چی بدر کے احد کی شہیدان شوی دی ار اوڑا ندی دلی ادھے علوے مقصد دا پارا آگی زان قربانی کر دے اور آگے پوجہ اللہ رب العزت داغی روح لا مزے ور گئی اغا متلذذ دی اغا خوشحال دی دا حیات فرق ہوئی کہ منگا وائے چھ جوندی دی تو جن بویا دا انسان زلج جوندے رہے سمرا حساس دے اور دا انسان پندم جوندے رہا تو سمرا ملغا جن بویا دا مطلب نہیں کہ قرآن بل احیاء نوے اتار سے دنیای ثابت کرو مسلمانان گن جندون تسلیم ہے یو آغا جن کرے چی اللہ رب العزت انسانان دسرو میگو پا شکل کی پیدا کرو مثل الزر اغم یو جن دو بیا اغم یو جن دے چی ہر انسان دمور پا خیٹا کی تیرے ہاغم یو جن دے چی انسان دنیا تراشی اگر خپل وقت تیر کے بیا دنیا نزی آغم یو جن دے چی انسان دا قبر نواقلے تر آخرت پوری اور ہاغم یو جن دے بیا چی انسان جوندے کلیشی نبیا دا ہمیشہ دا پار جوندے پادش دا ٹول جندو ندی خدا ٹول یو شان دی مثل زر چی پیداو ناغا دنیای جنو صرف روح ہو انسان چی دا مور خیٹا کے ہو دیکھے سمودہ پس سا چولے شے ہوا لیکن دیکھے سے احساس نو سے علم ادراک نو دنیا تا چراغ دے صاحب ارادہ شو دے دا سیز مالک شو قبر تا جلنشی بیا دیکھے اس سیز ملکیت دا نہیں جن بوی ملکیت نہیں اصل جن داغرے کم چی دا آخرت دے اگر کامل و مکمل جن دے اصل خبر ادا کر اس خامخا یو گندا عقیدہ جوڑول چی دا جی جوندی دی سوک چی وی چی شہداء جوندی ندی ہم مسلمان نہیں دان پا خبر پوئے گا یو سرے کده دے منکر شو چی خبر کے جن نشتا منگا غا معتزلی نگرو منگا کافر گرو پا خبر خلق دان پوئے گی منگوائی آگا جن دنیاوی نہ دے دکا فرق دے جگڑا دا دے کی دا اسی خلقونا بدوان جوڑی و دروغ وی جدا جن نمانی تور کی سوک چے خبر کی جن نمانی لیسا بی مسلمن اب مسلمان نہ دے زمونگا قیدہ دادا چے عذاب دا قبر و دا غیر نعیم دا حق دے و دا با علاقی وی چے قبر کی و جن وی لیکن آگا جن لیکن لا تشعرون تاسو دا غیر پیدراک نہ پوئے گی اگر دنیاوی جن دے بیا پہ مونگ پیدو لیکن آگا دنیاوی جن نہ دے دا شہداء و حیات بارے کے زمونگ قیدہ دا زمونگ خلق عجیب دے و مالائی کسی گئی دا سی قصے کئی تب وہ افسانے شروع کر دا
نه عقل تسلیمي نه شریعت داغه سے تایید کی یو کسه وو کی جبلان کی دے کی شهید ہو چلے جامع نه ورکولې فلانے چلو خلق هغه داغه د حقيقي جون دلیل وګرځي مونږ پدې پویو چې اوسه مسلمان دی الله داغه عزت بحال ساتي دغه عزت بحال ساتلو تک کرامت وي هغه ځان یو مستقل باب دی د کرامات منکر د معجزات منکر ملحد بی دینه هغه انکار نشته صحابه کرامو کې داسشته صحابه چې مشرکین او داغینا د سر د بیلولو داغی د بیزته اعلان کړو خدای د شهادت نورستو الله پاغي باندې سره مچه هغه مسلط کړی دی هغه خالص هم نه ورغلی دې تمونږ عزت وایو الله یې بچی لیکن اگر نیک بنی آدم ځان نه خبر چې زما لاش الله څنګه بچ دا بحث ګډوډ کی خلک روح ته علم نشته چې زما لاش کوم دنیا کې پروت هغه سره څه دا روح خلل ته نه خبر یو کې استدلال ته بلګي څوک دا وایي چې الله رب العزت د خپل اولیاء او خیال نه ساتي کله الله خیال ساتي او کله بطور آزمائش خیال نه ساتي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معصوم جبنا چې کوم لفظ ترې د سید الشهدا هغه ترې د سیدنا حمزه رضی الله عنه دبر سید الشهدا حمزه سیدنا حمزه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا د شهیدانو سردار ده دا غتروم ده رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې مکه مکرمه کې وو د اسلام نو قبول کړي ابو لهب دی ابو جهل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل څنګه سیدنا حمزه چې خبر شو لا ورته خبر دروي واپس تراغه ورته ماستا بدلوا هغه ورته پدې ځنه خوشاله زماره خوشاله دو کلمې دی لا اله الا الله محمد رسول الله سیدنا حمزه هغه نرسته ایمان قبول کړل زمون خلک چې ډېر تورګی نه تا امیر حمزه صاحب وایي دا جبه درخ کولو تا دومره پته نشته چې هغه امیر نه دی امیر ځان له استلار دې پسې پوښ درو حافظ یو لاس چلی سید الشهدا حمزه خلق نے دایر کړل سیدنا حسین ته سید الشهدا وایي ټول پالیسی دغه لپاره وځګړي شه مقصد دا نه چې موږ د سیدنا حسین شهادت تسلیمو لیکن نبی صلی الله علیه وسلم چې د خپل معصوم جبنا چاته سید الشهدا ویلي دي هغه سیدنا حمزه رضی الله عنه هغه سره خلق څه چل کړو تاریخ راواله حدیث راواله داغه مسلنه وکړی شوی مسلنه ته وایي چې انسان د مړی یا د ژوندۍ شکل روان کی میم سے لام هلا مسلح شکل رانول دا مطلب چې پوزه تی پریږي وخت تی پریږي شونډه تی پریږي ګوته تی پریږي ته مسله وایي شریعت کې دا حرام دی د سیدنا حمزه رضی الله تعالی عنہ مسله کړی شوی اوس وایا چې شهید ځان په خپل بچی ځان یې بچکول شي د سیدنا حمزه ځان بچ کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته سید الشهدا وایي او چې کله الله غواړي نو بچ کی چې کله الله نه غواړي نو نه بچ دې کې د انسان قدرت نشته دا دروغ دی چې پلان کی کمیس نه ورکو پلان کی سپلای نه ورکولې اټول کذبن بحثن داغه وجه دای چې داسې کسان اکثر 200 ورځې پس ومندش نو ښکارا انسان نه چې ساوزي دا ډېر کمزوري چیز ده انسان دا چې ژوندې دی د اسمان ماټینګ کړي
और न नूर दे इंसान न कमजोरी चीज कुरान से फरमाई दे इंसान असलियत में माए महीन दा ढेर कमजोरी चीज न पैदा करे शे दे बसी ओदा कुदरत बसी ताकत बसी साचूजी न बिया दे कल कलो पड़सी पदे वजह न ते कमीसूजी न ते बदले बासूजी न ते सपले उजी खलक वीरा तो शहादत तो वजदा चल की तो शहीद पदे केस इख्तियार निश्तर यो बहस चार बीसरा यो तकमिल दागा दादा कि तो मुसलमानानो रूहुन कम जई अगर अपार मा हदीस लुस्तल रे दा हदीस द सुनन तिरमिजी सुनन इब्न माजह रे देखे अगर कि अना द मोहम्मद बिन इसहाक तरे लेकिन हदीस चूंकि नूर असनाद सर साबित थे लिहाजा हदीस सही है तब ये हदीस यो खुसूसियत है अगर आए चदा द्री अयम्मा दयो बल न नकल गई रुमने रावी दे इमाम अहमद बिन मुहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला अलैहि अगर वही माता मुहम्मद बिन इद्रीस वही इलम च सड़की तो नमुनो या कार समी चलते हो सड़े आगले उदल माँ सरेबाज को माते हदीस करा दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई जमा उम्मत की सड़े भई दागलो अबू हनीफा भई अगबाद दे उम्मत द सर स्टोर दे और जमा दे उम्मत सिराज दीवा कर मारते मुंग दे इमाम साहब शान के सोकोता ही न को इस किस्म गुस्ताखी न को मुंग तस्लिमो चारा डेल वे इमामो डेल वे मुजतहिदो ताबियत दागा मुख्तलिफ फी दे लेकिन दे डेल वे शख्सियत दुमरा लुड़कत के इंसान दागा सर तो शायद उनकतिश डेर अजीम शान इंसान लेकिन दा हदीस न रहते जिस अगर ओले में दे हदीस लुम्बने टुकड़े दे कहते ताफन इंगले चाली के देर तमाल दरोड़ा फदे हदीस इब्तदा से न हदीस इब्तदा ची यकून फी उम्मती रजुलन हुआ अज़र अला उम्मती मिन इब्लीस अल्लज़ी युक़ाल लहू मोहम्मद इब्न इद्रीस जमात उम्मत की सड़े हुई चिदागर नुकसान बाद शैतान द नुकसान पर मुकाबले की डीरी अदागे सलीम दे मोहम्मद बिन इद्रीस माटे कम हदीस से पेश गए ताकि उनमें टुकड़ा था तो पे ने मोहम्मद बिन इद्रीस तो गए आता पता ना मेरे इमाम शाफी नुमरे जमुन खरक दुमर दुश्मन है कि वर्गल रे कि दियो इमाम भी इज्जती की और पैगंबर पखली गई नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक और दखपल इमाम कमाल बयानियो मुसीबत दाए चे नबी सल्लल्लाहु दा हदीस ने साबित दी लअनतुल्लाहि अला ज़ालिमीन बोले जुल्म करे जालिमान इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह दे रिवायतों तने मोहताज अडेल वे जलीलुल कदर इमाम ने दे इमाम शाफी नुम ने मोहम्मद दपलाज में इद्रीस ने कम जालिम चला हदीस वजगड़ रहे अल्लाह दे अगल करार वाकई सदा वर्गी दुमर हया निश्त बगे चे पैगंबर ते निस्बत ते योदा से खबरी गई दखपल इमाम द कमाल और दबल इमाम तर शैतान न मोरा हुई द अकल दे वे कौम इमाम अहमद नकल गई दे इमाम शाफी रहमहुल्लाह और इमाम शाफी नकल गई द इमाम मालिक बिन अनस रहमहुल्लाह तदरे मशू इमाम अहमद इमाम शाफी इमाम मालिक वान नूर सनद दा खुसूसियत है दा वाहिद हदीस है चिरदे रुवात द्राइम मरी बल्ला से हदीस दुनिया की निश्चित रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल नसमतुल मोमिन तायरुन यालुकु फी शजरिल जन्नह द मुसलमान नसमा दाग रूह
دا الله د شنه مرغې د جوړو کې چي او دا ګرځي جنتونو مستقر د ارواحو هغه علیین ده د مسلمانانو په دې وجه هیڅ روح دنیا ته نه راځي. حدیث اخر کې دا ده چې حتا يرجعه الله الى جسده يوم يبعثه، چې کله الله د قیامت پر ورځ دوی ژوند دي کوي نه هغه روح به جسد کې دوباره راځي. دا نص دې باب کې چې قبر کې ژوند شته لیکن په جسد کې روح نشته. ما چې کیسه نه ویلې تا ما ته دا حدیث پیش کړل د مسلمان روح بره جنتونو کې دا بحثونه وامخ کې کړی دي د روح او د جسم مینس کې یو تعلق شته. دا غي تعلق په بنیاد باندې انسان دلته کې جزاء او سزا محسوسي او که کم خلک وی چې اوري ناغي وی د دغه روح د تعلق د وجه اوري خساوري سلام اوري رخو بشار اوري دغه تعلق غیب سره ده. دا د وسونه حدیث کې راغلي دي. قیاسی مسله ده نه چې موږ په بل څور قیاس اگر چې موږ دغه نه یو قائل هغه تعویلات ما خپل ځای باندې کړی. کله به الله رب العزت روح اصل جسد ته ورچي کله چې الله قیامت برپا کی تو قیامت نوخ کې په دې جسد کې د انسان روح نه وي. سملمان راغلي دی بګي هغه لپاره دا وضاحت کو چې زموږ د عقیده کتابونو د لیکلي دي چې د روح او د جسم په میز کې الله یو کنیکشن پیدا کړي یو تعلق پیدا کړي او دا غي تعلق په بنا باندې انسان جزاء او سزا نعمت او عذاب محسوسي. دا د عقیده ټولو کتابونو کې لیکلي. درس نظامی کی تاسو شرح العقائد بیا دی وګوري نبراس ته وګوري شرح المقاصد دی وګوري یوزع فيه نوع من الحیات پلاش کې الله د جن یو قسم کی دی د جن یو قسم دا نه وایي چې جن ده دنیاي جن نه ده نوع من الحیات روح الته کې بره جسه کې به روح قیامت پر راځي. دا صحیح حدیث ده. 13 یونیم کا راہی چې کوم باز شروع زمونږ دی باب کې زما یقین دی چې ما پوره کوشش کړی دی او شاید مسله زمونږ بالکل واضح. قبر کې جون شته یو سړی چې د قبر د جون منکر یا مسلمان نه ګڼو. یو سړی چې د عذاب قبر او د نعیم قبر منکر وي هغه ملحد دی دین نه. که څوک د دې خبرې قایلی چې د قبر په خوا کې مړ اوري سلام اوري رخو کشار اوري څنګه حدیثو کې شته لہذا موږ هغه اس نه وایو. وایي خو کله یو سړی خیال لای چې زما قبر وایته وایم چې زما لپاره دعا وکړه دا موږ نه تسلیم ثابت ده. کم خلک چې د مړي لپاره سمع ثابتې داغي اصل مقصد هم دارستانه خبره دي ته وایي استشفاء عند القبر. استشفاء عند القبر بدعت ده. اس صحابی د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر لا پدې نیت نه راغله چې راغلی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي چې ما لپاره دعا وکړه. دا درو وی خلک په دې وجه خلق چې داغي خیال لاره چې دا خلق عذاب قبر نه مني نعیم نه مني دا الزام دې دروغ دي. کله څه خلقو خیال لاره چې عند القبر یو سړی د سلام دا ورو قائل لګي دی مشرک دی دا ډېر لوی ظلم دی. لیکن شرک څه نشته دا نه شرک دی او نه کفر دی. احادیثو کې چې کوم چیز ثابت دی واسه تسلیم کا چې کوم چیز نشته نه پائے باندې قیاس مګو. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.